अस्सलाम वालेकुम मलगरू څنګه یې امید لرم چې ټول بخیر خیر خیریت کې وي ملګری تاسو کړه دې چې کف د پاره کم سیرپ پکار دی کف سیرپ یې خوري زیاتې دي تاسو ته نن موږ د سیرپ خایو چې هغه په پریګننسي کې هم سیف وي او ښه شربت وي ښه کار وکړي دا موږ سره دی پلمونال سیرپ دا بیسیکلی کف سیرپ دی او هغه کف سیرپ دی چې هغه سره بلغم روزي دا بلغم ختمي دا په پریګننسي کې هم سیف دی خو تاسو چې کم پریګننسي میډیسن یوز کوئ خپل ګایني ډاکټر سره به خامخا مشوره کوئ ځکه چې پریګننسي کې ډېرې زیاتې خبرې راځي د دې ریزلټ خو ډېر مزیدار دی ډېر ښه دی خو دې لږ سایډ افیکټ شته دې کې لږ معمولي سیډیشن شته دې سره اکثر سړي له خوب ورځي هغه کسان چې کم ډرایوینګ کوي یا داسې کار کوي نو هغوی به دا نه یوز کوي ډېره مهرباني د ویډیو